انصاف ویلفیئر ونگ ڈویژنل صدر محمد شاہد دا رہا پتو تالے کی پسلو غریبانانو بانی دا اختر سامان پیکج تقسیم کرے شو چے پہاگے کی وڑو چینی غوڑی کپڑے چاول او نور داسی سامان شامل وو. پدے موقع دا حقوی پر رہائش گاہ دا یو مختصر تقریب تابع شیوا چپکی دا پارٹائی ملگرو کی دا انصاف ویلفیئر ونگ ضلعی صدر ڈاکٹر عبداللہ، نائب صدر سنگین خان، مصطفیٰ باچا، دا ملکن ضیاء اللہ، جمیل خان، اکرام اللہ خان، سلطان کاکا او دا نورو پارٹو مشرانو کی دا جماعت اسلامی راجولی خان، دا نون لیگ وحید زمان، دا عوامی نیشنل پارٹائی امیر ولی خان او دا جماعت اسلامی محمد کریم کاکا شرکت کرے ہو او دا پروگرام ستاینه وکړه. دا یو وړو کې کاوش ته زبدې ته ویما 50 خاندان یا 60 70 خاندان خدا یو میسج ورکي اغه مخیر حضرات ته کوغه په ملک دی او کده ملک نه بهر دی. دا اصل کې د فلاحي ریاست یو آغاز دی او زمونږ په دې ملک خصوصا ډیر داسې فلاحی کار کون کی موجود دی. نو د دې میسج اصل بنیاد دا دے چې سونم زمونږ دا وبا تیر وتا د دینا زمونږ دا غریب طبقه په ډیلی ویجز چې کم کار کوي هغه ډیره زیاته متاثر شوه. نو دا اوس مونږ ته پکار دی زویم پکلو کې په محلو کې پکار د چې د دینا مونږ یو خپل پیغام واخلو او د خپل وس مطابق هغه غریبانان هغه چې کم د دې مشکل حالاتو نتی روزی نو پکار ده چې د اختر په دې خوشحالو کې د هغې ماشومان د هغې زنانا زموږ د خویندې میندې ټول په هغې کې اماغه شان اختر تیر کې څنګه چې دا مخیر حضرات کوي. نو امید لرم انشاءالله دا وړوکې کاوش به د یو ډیر خیر سبب رغیږي. شاهد خان چې هغه یو داسې سړی دی چې یقینا چې تاسو ته پته ده چې موجوده حالات داسې دي چې په هغې کې ډېر د دسې اکټیویټي ضرورت ډېر زیات دی چې سړی هغه بغیر سیاسي بنیادونو باندې د دې موجوده غریبانانو بې وسه بې کسه خلکو سړی مرسته وکړي. او بلکې زموږ د ویلفیئر مطلب هم دا دی چې د دې د خلکو اعتماد به حل شي چې واقعي دا یو داسې ویلفیئر کار لکه د پلا د بهبود کار دی. نو یقینا چې دا دوی برائے نام نہیں دیتا بالکل دوی یقیناً دوی خپل ایکٹیویٹی کی او خلق تا رسی بل خبر دا موجودہ وبا خدا سے دا جدا عالمی وبا دا او دا دین علاوہ اسم پدی روجہ کی دا منگل دا اتفاق او دا اتحاد او منگل دا ناوسا دا مجبور خلق دا مرست پا شکل کی منگل دا درس راکی جتا سور دے خلق مرست ہو کے کو زکاة دے کو صدقی دی. نو یقیناً چھ منگا خرد دغشی قابلان نہیں شوکو وہ دور ادے جو پسند سے شکل کی سڑے کی نو اللہ بت خوشحالی او ان شاء اللہ چیز منگا دا یقین دے مخ کی دام دا ریاست مدینے یا اسٹپ تھے چاہگا وینا خبر نہ داغا یقیناً چپ عملی جامم دا چې سڑے ردے خلق ہو دے دے غریب ہو دے بےکس ہو اور دے خلق و اخبل اخبل حدیث شکل کی اخبل زکوٰۃ اور صدقی اغا اخبل صحیح زے تو رسی چیر دے خلق و پکار راشی دا دے وس اختر دے روجہ دا او یقیناً چ سختی دا او گرانی دا منگر دے خبر نہ واقف ہو او بس ٹول بدا خدا نے سوال کوئی چھ بدے مل بان خدا رحم کی. ڈویژنل صدر محمد شاہد دراتلن کو ملمنو شکریہ ادا کرا او غختنے وکڑا چ دا ملت ترقی او دا عوامو دا خوشحالی دا پارا منگ ہر پارٹی او ہر گنلا دا قسمہ جذبہ ساتل پکار دی چ دا چا پیر چل غریبانان پ خپل خوشحالو کی سنگ پسنگ جوڑ کڑو هغوی په دې حواله د دا قسم نوی جذبو سرګندونه وکړه. دا دلته ډېر کلی مرګری راغلی دي زمونږ ډاکټر عبدالله صاحب ضلعی صدر ناظم راجولی خان صاحب رنر اپ کینڈیډیټ د پی کے 22 د جمعه اسلامي یو ډېر عظیم لیډر نرولی خان کاکا جی د این پی وحید الزمان د مسلم لیگ نن د افطار پارټۍ اوم یو دغه او یو د عید پیکیج پروګرام په دې موقع باندې زه د ټول مصطفیٰ بھائی سنگین خان ټول زمونږ مرګری د بره بنیر نه راغلی دي او د جمیل بھائی جنرل سیکرټری اکرام الله فرید خان کاکا ټول تاسو ولیدل کیمرا باندې وښایي دا ټول مشران ناستې دي راغلي دي دا پروګرام ولیدو موږ الحمدلله خپل وس مطابق په ضیا بھائی راغلی دی دغه نه هغه خبرې ته سرو کی د ملکنډ نه. نو د عید پیکیج تقسیم کو او انشاءالله موږ فیوچر کې دا دی د ویلفیئر دپاره چې موږ په اړه ضلع کې واټر فلٹریشن پلانټ باندې کار کوو
بیا منگا داسی قسمہ دا شاپس دغه کوچ آل تبا پر ڈسکاؤنٹ بانے پا کاسٹ پرائز بانے سامان ملاوے گی او آگے کی جکم سیلز بنانی نا آگے تبا منگا انشاءاللہ تنخواہ رینج کو نو آگے تبا دا گٹے او دا مارجن ضرورت نرازی نو انشاءاللہ منگ دا سی پروجیکٹ بانے مکار کو چی باغی کی مطلب یو یوت امپلائیمنٹ تو موشی بلدارے چی کم انڈر پریویلیج کمیونٹی دا ماسیز دی چی آگے تا ہیلپ ہوشی او دا پرمیسو پا شکل کی ڈاکٹر سے منگ سر ناستے فری میڈیکل کیمپس داغا مم کو او کم سر پیکیجز رازی منگ سر انشاءاللہ کد خپل دا منگ یو میسج ورکا چی خپل سنو بیزن برگری یو زیشنم یو خوک پلے پیکیج غریبانان تا ورکولی شی خود طول نا مین خبر دا امپاورمنٹ تا او دا پرائس کنٹرول نا نو پا دیکھ انشاءاللہ انصاف ہیلپی ہے چی دے دا بڑیر کلیدی رول ادا کئی پا دے موقع دا ڈویجنل صدر محمد شاہد دا اڑخا دا یو درنی افطار پارٹی تابعہ ہم شیو وا چی پکی ٹولو مشرانو او راغلی غریبانانو پا جمع پا یو درستخان رو جماتے وکڑو او پا آخیرہ کی پا رامضان او پا کرونا وبا کی دا خدای بخلی سابق منسٹر حبیب الرحمن دا اکرام اللہ دا نیا دا سنگین خان دا تر سید روب خان دا سوات ضلعی صدر سید آصف دا تر دا باجوڑ جنرل سیکرٹری دا مور بی بی او دا دیر ایم پی اے سپوت اللہ دا چچی او دا مقبول اسلام دا مور بی بی پا حق کے دا مغفرت دعاگانې وکړی شوی په دې مقام باندې زمونږ ډېر مرګرو غمونه مرا غریو منګ پاګه کې دا کرونا دې سوفیس پوجا او د دې حکومت د لاک ډاون پوجا منګ ایسا فزیکلی وانه غست شو نن منګ د غې د پاره اجتماعي دوام غواړو اکرام الله چې د منګ ګډ گورنر سیکریټری دې دې نیو پات شو خبی خان زمنګ د بنیر یو ډیر غټ لیډر او دا غي میسج بیا سید روب خان د روب خان بیا اور سنگین خان اتروغه او بیا داسې زمنګ سید آصف بچا د سواد ضلع صدر د غي ترو بیا زمنګ یوسف دین چې د اغا جنرال سیکریټری د باجوړ د غي والدا بیا زمنګ نن د پی ٹی آئی د ایم این اے سبات الله صاحب چاچی چې هغه د ثناء الله ایم پی اے صاحب دغه کی مور کی نو دا غمونه په موږ رال دا زمونږ په دې پوره مرکن ډیویژن کې په موږ غمونه دي او د دې په غم کې موږ شریک یو موږ با موږ سره کاری صاحب شته سویب موږ با دلته دغې د پاره اجتماعي دوا غواړو نن الحمدلله د ټولو پاټو مشران دلته ناست دي دی به په دې تعزیت کې او په دې اجتماعي دوا کې د مقبول اسلام کم چې د پاک خیبر یو ډېر مضبوط کس دی دغه والد صاحب جمهوریت اسلامي له ډېر غټ خدمات کړي دي ال خدمت کې هغه بانی کارکونو پاکستانی اسوسیشن کې او د ډیډ باډیز په ریپیټریشن کې ډېر زیات غټ کار کړی دی د هغه والد صاحب لپاره دا موږ نن اجتماعي دوا غاړې غواړو نو زویب به اجتماعي دوا غواړي او ټول ملګري به د هغې په حق کې لاس اوچت تر ننه پورې الله سور امت مسلمیان همراه سور فاسد قبرون نور نڈر کیا ہمارا ہمیں منصور مشران فاسفین کیا ہمارا ہمیں تو بخانہ